کام نشانی شروع لایستر گپ استر گرالو بران خیر سا او کی مچ نیو دو کنه پای کی احساس کی او الحمدللہ دل رحمت شروع شو او تاریخ ته 19/9/2021 او پدې ټیم کو شو زبردست بران شروع شو او عالم خوشحال آباد شوتا میرا بران څنګه یاد یار یار اجازه سپی پیری کنه وطن تراسی نو اللہ تعالیٰ ورطا بران ہم دے رحمت ہو ورہ اختے دے اس گورا سے جول من دے شروع کے یا بو دے گوڑے لم بول اختے دے تا پاک پل لم بھائی راوری جی بس دو چکم نے سٹارٹ بران پک کری آئین خوار رہا ہوا تو نسیم دا آئین پا روڈ پر روان شو او نسیم دا میرے سر اب ملاو شو دیر مودا پاس اب بران دیتا تنا رن نا ودا نو ندا چنے ہو جائے گی یہ عمر پتہ اس نے لگی تو اسے موسن یہی چھ سنگے شوے موسن دیر پر سام سن لو گرا با کیمرا وا او دا وګوره د باران حالات ته وګوره او ماشاءالله وړونه رالو او ماشاءالله ښه باران رالو بس اتوار ریزم نا بران تا بس مسکلو بس دا خلق امیر دکان دراسی باران خاص زبردست الحمدللہ امید ساتم چې دا باران کله کله کیږي نو داسې خوشبو آواز باران ہے دور کے انجوائے کے ماشاء اللہ ڈیر اللہ باران دے قدرتی سنے نا موسم دے بس براسی خوشحال آباد وہ سے اللہ دیش کی جوڑا کا انسان دے پارا شروع
موجود ہے خیر ازا نیسان با سٹے ما پورے الحمدللہ یاک شی بس دا دریفلو دے دریفلو نرز دے کاغا ہم جدا بران دل کیا پکے او گورے تاسو مین اول خوشحال آباد آوسو دوینے ماشاءاللہ شتیز بران ہوشو دس اشاریہ دس کے او نقطه دی یو کی داشه چې دم زکه ډا کشي او د الله رحمت ده بس دا کوم سوار کې ګرو د مې زه نه ونه په بلوم د څه کوو خو بازار یې مېرو ا دوانه دا مې ریکارډینګ شروع کړل دی رسا مر گرے رسا مجھ پنا کرتی میرو سا پڑے جی چون او بس پڑے دے رسی بو بران شتا او گورا سنگی آگا پاگے کرا وزی با او پټلې پپول کې دا وګوره وځي په ګړې زوره سره وایې په کلو او بازار په ټول هغه باندې ان شاء الله تعالی دا به بل کې کوم راسم